Bismillahirrahmanirrahim. Lesson number 7, the 10th class physics, 10th chapter. Our topic is among the characteristic wave parameters. اول دا چې parameter څه شی دی the value which is constant in one case but may vary in another case. داسې values چې هغه په یو کیس کې زموږ سره constant value وي خو که موږ بیا بل کیس اخلو نو په هغې کې به بیا بل شان value وي بدل value وي نو داسې قسمه مقدارونو ته values ته په فزیکس کې په میتھس کې parameters وي. لکه مثال په طور په دې چپټر کې چې زموږ سره ویولنت فریکوینسي امپلیټیوډ او دغه شان سپیډ وغیره کوم استعمالیږي د ویو دپاره نو که موږ یو ویو واخلو نو هغه به زموږ سره دا ټول ویلیوز به د هغې دپاره هماغه یو شان ویلیوز استعمالیږي. بیا په بل کوېسچن کې چې بل ویو موږ واخلو نو بیا به دا ویلیوز بدلیږي. په دې کې اولنی کوم پیرامیټر چې دی ویولنت کوم چې موږ په لیمډا ګریک لیټر دی لیمډا په لیمډا سره موږ ظاهرو نو ویولنت زموږ څه شی دی د شارټیسټ ډسټنس between 2 points where the wave pattern repeats itself. The shortest distance between 2 points where the wave pattern repeats itself. کچری دا زمون سره یو ویو دی او دا زمون سره دی equilibrium position دی نو که مونږه په دې کې دا یو کرسټ او کنزیګیټو ورپسې متصله بل کرسټ دا واخلو نو د دې دواړه کرسټ په منځ کې چې دا څومره فاصله ده دې ته مونږه ویولنت وایو په لیمډا سره ظاهریږي. نو د ویولنت مونږه بل ډیفینیشن دا هم کوو چې د ډسټنس بټوین ټو کنزیګیټو کرسټ دا یو کرسټ دی دا بل کرسټ دی. دغه شان د ډسټنس بټوین ټو کنزیګیټو ټرافس دا یو ټرف دی دا بل ټرف دی نو د دوه کنزیګیټو متصله ټرافس په منځ کې چې کومه فاصله ده دغه ته موږ څه وایو ویولنت ورته وایو او په لیمډا سره ظاهریږي. بل زموږ سره امپلیټیوډ دی. امپلیټیوډ په ایکس ناټ سره یا په ا سره ظاهریږي. امپلیټیوډ څه شی دی؟ the maximum displacement of the elements of wave from the equilibrium position. The maximum displacement of the elements of wave from the equilibrium position is called amplitude. Amplitude که په دې ویو کې مونږ اخلو نو دا زموږ سره مین یا equilibrium position دی. د دې نه چې maximum displacement څومره دی دا فاصله نو دې ته مونږ amplitude وایو. په ا سره ظاهریږي یا په ایکس ناټ سره ظاهریږي. ایکس سره دا ورپورټه 0 دا ویل کېږي ایکس ناټ. دغه شان زموږ سره بل یو ډیفینیشن چې کوم کول دي ویو سایکل. ویو سایکل زموږ سره څه شی دی؟
one complete round trip of a point on the wave. One complete round trip of a point on the wave. که په ویو باندې مونږه یو پوینټ واخلو، دا زما سره یو ویو دی او په دې باندې ما دلته دا یو پوینټ پی واغسته. دا ویو مخکې روان دی، نو دا پوینټ چې داسې لاړ شو بیرته دلته د کرست نه روان شوی دی او بیرته کرست ته ورسېږي. نو یو راوند ټریپ د دې مکمل شو. په دې کې یو کرست او یو ټرپ دا مکمل شو. نو داسې یو چکر ته د ویو دې ته مونږه یو ویو سایکل ورته وایو. دغه شان که د ټرپ نه دا روان شوی دی، داسې بره لاړ کرست ته او بیا ټرپ ته راورسېده. نو دا یو ټریپ پوره شو، دې ته مونږه یو سایکل وایو. د ویو یو سایکل ورته وایو. one complete round trip of a point on the wave. که په ویو باندې مونږ یو پوینټ واخلو او دا ویو روان دی، هغه پوینټ ورسره داسې روان دی او یو راوند یې پوره کړ، نو دقه زموږ سره یو سایکل پوره شو. بیا زموږ سره بل پکې ټایم پیریډ دی. Time period زموږ سره څه شی دی؟ The time required for one wave cycle. The time required for one wave cycle to pass through a certain point. Time period په capital T سره ظاهریږي او دا زموږ سره هغه ټایم دی چې د یو سایکل پوره کولو لپاره پکاري. هغه ټایم چې د یو سایکل پوره کولو لپاره پکاري دغه ته موږ ټایم پیریډ وایو. لکه مثال په طور یو ویو داسې روان دی، د دې ځای نه چې دا ویو روان شو بیرته د یو کرست نه د ورپسې کنزیکټیو کرست ته ورسېدو، نو دې چې څومره ټایم واغستو دغه زموږ سره یو ټایم پیریډ شو. دا ټایم پیریډ معلومولو لپاره فارموله دا ده چې ټایم ډیوایډ بای نمبر اف ویو سایکلز. چې څو ویو دا ځای ما یو پوینټ واغستو او ټایم ما سټاپ واچ ما آن کړی دی. سټاپ واچ آن دی، ټایم ما 20 سیکنډ ټایم لپاره ما دا نوٹ کړو چې د دې نه څو ویو سایکلز د دې پوینټ نه پاس شو. نو فرض کړه د دې پوینټ نه په 20 سیکنډ کې نمبر اف سایکلز چې دی هغه 100 سایکلز د دې پوینټ نه پاس شو. نو اوس چې زه ټایم پیریډ معلوموم، نو ټایم زموږ سره 20 سیکنډز دی او نمبر اف سایکلز هغه 100 دی. نو 20 ډیوایډ بای 100 نو دا به زموږ سره 0.2 سیکنډ. دا زموږ سره ټایم پیریډ شو. د یو سایکل دپاره چې څومره ټایم پکار دی هغه 0.2 سیکنډ دی. معلومولو دغه طریقه شوه چې مونږ به مثال په طور د 100 سایکلز لپاره ما ټایم نوٹ کو چې هغه زما سره 20 سیکنډ دی. نو دغه ټایم راواخلئ په سایکلز باندې تقسیم کړئ، نو د یو سایکل لپاره چې کوم ټایم دی نو هغه 0.2 سیکنډ شو. دا د دې ټایم پیریډ شو. کیپیټل ټي سره ټایم پیریډ ظاهریږي. بل زموږ سره فریکوینسي ده.
the number of wave cycles passing through a certain point in unit time. The number of wave cycles passing through a certain point in unit time. چې په unit time کې د یو point نه څو cycles pass کیږي. فرض که دا یو point مونږ واغستو، زه ګورم چې د دې point نه په unit time کې څو cycles چې کوم دي دا د دې نه pass کیږي. هغه به زما سره frequency. څنګه چې مخکې د time period لپاره مونږ دا example وایو چې time ما واغستو 20 سیکنډ او number of cycles په هغې کې 100 cycles د دغه point نه pass شو. نو که د دقه ډیټا نه زه frequency معلوموم، نو frequency چې په small f سره ظاهریږي د دې لپاره فارموله ده n divided by t. n زموږ سره 100 دی cycles او divided by time چې کوم دی هغه 20 seconds دی. نو 100 divided by 20 نو دا شو 5 cycles per second. دې cycle per second ته بیا مونږه hertz وایو. 5 hertz په hz hertz د frequency لپاره یونټ چې دا hertz دی او دا په اصل کې cycle per second. cycle per second ته مونږه hertz وایو. نو دا زما سره 5 hertz د دې frequency شو. د 5 hertz مطلب دا دی چې په یو سکند کې د دې point نه 15 cycles چې دي دا پاس کیږي. که مونږ دا point اغستی دی نو د دې point نه په یو سکند کې 15 cycles پاس کیږي. نو دا د دې frequency شو 5 hertz. څنګه چې مخکې مونږ د time period او د frequency په منځ کې relation ویلو، نو هم هغه شان relation دلته هم د time period او د frequency په منځ کې دی چې t زموږ سره د 1 ور f برابر دی یا f د 1 ور t برابر دی. د دې وجه دا ده چې د time period لپاره مونږه فارموله ویله چې t over n او د frequency لپاره اوس مونږ ویل چې n over t. دا دواړه فارمولې د یو بل reciprocal دي. time period کې time بره دی، number of cycle لاندې دی په denominator کې دی. دا شان frequency کې number of cycles په numerator کې او time په denominator کې. نو د دې وجه نه f زموږ سره د 1 ور t برابر دی یا t time period د 1 ور f برابر دی. او مونږ داسې وایو چې time period او frequency د یو بل reciprocal دي. په دې باندې بیا مونږ numerical حل کوو چې کله time period راکړی د هغې نه frequency معلومولی شو، frequency راکړي د هغې نه time period معلومولی شو. ستاسو د معلوماتو لپاره په پیج نمبر 18 باندې لاندې ورکړي دي point to ponder معلوماتي خبرې یو دوه ورکړي دي چې earthquake د earthquake چې کوم waves دي نو دا زموږ سره په دوه قسمه دي، یو p waves او بل s waves. p waves compressional waves دي او s waves چې کوم دي نو دا زموږ سره transverse waves دي یا دې ته مونږ shear waves هم وایو. دا p د compressional نه p اغسته compressional waves او s د shear نه اغسته shear waves. دا transverse waves دي او دا پکې compressional waves دي. compressional waves چې نو د دې speed ډېر زیات تیزي او د ډېر فاصلې پورې دا waves رسي، او shear waves چې د دې speed
کمی تقریبا 60% 60% دا پی ویوز چې دي کمپریشنل ویوز دا 60% تیزی په نسبت د شیر ویوز یا اس ویوز. بل زمون سره ویو سپیډ بل پیرامیټر چې کوم دی هغه ویو سپیډ دی. Wave speed زمون سره څه شی دی؟ the distance traveled by a wave in unit time. the distance traveled by a wave in unit time. په unit time کې چې څومره distance wave وهي دغه ته مونږه wave speed وایو. v is equal to delta s divided by delta t. دلته د delta څه مقصد نشته دی که مونږه سمپلی اس ورته ولیکو هم صحیح دی. د ډلټا په مطلب باندې لږ ځان پوه کړئ چې د ډلټا اس ډلټا ورسره ولې لګېدلې ده، دغه شان د ټایم سره ډلټا ټي ولې لګېدلې ده. ډلټا مطلب یې ډیفرنس. دوه مقاصدو لپاره دا ډلټا استعمالیږي. یو د ډیفرنس لپاره فرق چې د یو مقدار نه مونږه بل مقدار منفي کوو، عام طور د فاینل ویلیو نه انیشل ویلیو ماینس کوو سپریټ کوو، نو په دغه صورت کې بیا ډلټا استعمالیږي. بعضې ځایونو کې موږ ډلټا د سمال اماونټ لپاره هم استعمالو چې کله ویلیو ډېره زیاته ورکوټي نو د هغې لپاره ورسره ډلټا لګوو د ډېر ورکوټي مقدار لپاره. دلته مطلب د ډلټا چې دی نو هغه ډیفرنس دی. ډیفرنس داسې چې فاصله خو زموږ سره یو طرف بل طرف ته دواړه طرف ته نامعلومه حده پورې دغه تللی دی. نو که مونږ شروع د دې ځای نه کړي فرض که دا 5 میټر والا ځای دی او دا ځای فرض که 12 میټر، نو د دې دواړو په منځ کې ډیفرنس د 12 نه به مونږ 5 منفي کړو، نو ډلټا اس به زموږ سره 12 نه چې 5 سپریټ شي نو 7 میټر. نو اوس چې کوم ایکسپریمنټ کې زه فاصله استعمالوم نو هغې تعلق د دې 7 سره د دې ځای نه د دې ځای پورې، ځکه چې ویو کوم ځي نو هغه د دې ځای نه دې ځای ته تللی دی. نو د دې وجې نه دا ډلټا ورسره موږ په دې وجه لیکو چې کومه فاصله چې زموږ سره کنسیډر ده هغه فاصله. نور فاصله دلته د 0 نه شروع شوی یا د ماینس 100 نه شروع شوې ده، نو دې خوا هم ډېر شی فاصله شته، اخوا هم ډېر شی فاصله شته، خو د هغه نورې څه زموږ کار نشته. مونږ صرف هغه اخلو کوم چې زموږ سره انډر کنسیډریشن ده، کومه چې مونږ په ایکسپریمنټ کې استعمالوو. د ویو سپیډ سره یو ایکویشن بل استعمالیږي چې څنګه مونږ وویل ډلټا اس ډیوایډ بای ډلټا ټي. د ویو سپیډ دپاره یونټ هم هغه دی کوم چې عام طور د سپیډ دپاره میټر پر سیکنډ استعمالیږي. که دلته ډسټنس مونږه واخلو لیمډا، چې لیمډا زموږ سره د 2 کنزیګټو کرست په منځ کې فاصله یا د 2 کنزیګټو ټرف په منځ کې فاصله چې کومه ده دغه ته مونږه لیمډا وایو، ویو لینث ورته وایو، یا د 2 کنزیګټو کمپریشنز په منځ کې په لانګیټیوډینل ویوز کې بیا کمپریشن او ریفلیکشن، نو د 2 کنزیګټو کمپریشن په منځ کې فاصلې ته هم مونږه لیمډا یا ویو لینث وایو. نو که فاصله زه د دغه یو ویو سایکل له څومره فاصله چې ده د 2 کرست په منځ کې یا د 2 ټرف په منځ کې دغه واخلم، نو دغه فاصله چې ویو په څومره ټایم کې وهي هغه ټایم ته ټایم پیریډ وایي. دا یو ویو سایکل چې په څومره ټایم کې والی کېږي هغه ټایم ته ټایم پیریډ وایي. نو دلته به زه د ټایم په ځای باندې کیپیټل ټي یعنې ټایم پیریډ ولګوم، نو وي زموږ سره د لیمډا اوور ټي برابر شو. بیا 1 ور ټي داسې اندازه لیکلی شم چې لیمډا انټو 1 ور ټي، ځکه چې ټي دلته په ډینامینیټر کې دی، نو دا که تیزه اخوا لیکم 1 ور ټي به د لیمډا څخه په ضرب کې ولیکلی شي. او دغه
ون ورکی لپاره موږ مخکې ویل چې دا زموږ سره د اف برابر وي نو ویلاسټي سپیډ of the wave چې کوم د ویو سپیډ هغه زموږ سره د لیمډا اف برابر شو دا ډېره اهم فارموله ده په ویو کې د ویوز چې څومره نومیریکلز دي په هغې کې عام طور ده ډېره زیاته استعمالیږي v is equal to f lambda یا v is equal to lambda over t اوس موږ لا یو اگزامپل 10.6 را کړی دی A student vibrates the ends of a string at 2.6 hertz. په دې کې ګیون موږ لا چې راکړي یو فریکوینسي راکړي فریکوینسي چې موږ په سمال اف سره ظاهرو هغه 2.6 hertz. اوس دا به موږ ته څنګه پته لګي چې دا فریکوینسي ده نو دا د دې یونټ نه موږ ته پته لګي چې د دې سره یونټ هرتز لګېدلی هرتز د څه یونټ دی دا د فریکوینسي یونټ دی نو ځکه ما فریکوینسي اف ورته ولیکم چې دا 2.6 هرتز ده This produces a wave with a wavelength of lambda یې موږ له راکړی دی 0.37 meter. Calculate the speed of the wave او موږ ته سپیډ یا وی دا معلومول دي دا زموږ سره ریکوایرډ دی ریکوایرډ څه شی دی سپیډ اوس موږ کوم ایکویشن چې د ویوز لپاره ووایو چې v is equal to f lambda دغه ایکویشن به موږ استعمالو او دا نومیریکل به سالو کوو using wave equation. Wave equation زموږ سره v is equal to f lambda په دې کې ویلیوز پټ کړئ f چې دی هغه 2.6 دی او n2 lambda چې دی هغه 0.37 ده دې دواړو له چې موږ ضرب ورکړو د سټوډنټس لپاره زما دا خبره یاد ساتئ چې تاسو ضرب چې دی تقسیم چې دی نو زیات کوشش دا کوئ چې دا تاسو د کلکولیټر نه بغیر په خپله وکړئ د دې سره ستاسو د میتس د ضرب کولو صلاحیت چې دی هغه به سیوا کیږي کلکولیټر ډېر کم کوز استعمال کوئ او زیاتره تاسو په خپله باندې multiplication या division دا کوي 2.6 into 0.37 دا زموږ سره 0.96 او ورسره 2 دلته سپیډ دی نو د سپیډ لپاره یونټ میټر پر سیکنډ دی دا ورسره یونټ ولري بل یو اسایمنټ موږ لره کړی دی 10.6 اسایمنټ دی A sound wave of wavelength. Wavelength ही मंगला राखड़ा ने. Wavelength मंगा
lambda sara zahiro or 1.7 into 10 power minus 2 meter. Calculate the frequency of sound if its velocity is velocity munga rakadida ya speed mamunga uliku tamchi pa v sara zahirigi 343 meter per second. Aw munta malumol sali calculate the frequency. Frequency required se shede frequency कम चिता स्मॉल x सर ज़ाहिरी की दा unknown ले ना मालूम है दा बमुंगा मालूम हो solution के बाद वो लिखो ची using wave equation wave equation was मुंगा derive करें ची v is equal to f lambda चूंकि दलता मुंता frequency मालूम होगी unknown value frequency दा no frequency बस ये उस side तपादी कम नोर का सवर से आगरती the equal side ना बल side ताड़ू no दलता और सा lambda दा lambda का चीज़ दे खाराड़ू आगा तरफ ता lambda का multiplication किदा मुझे the equal side ना दे खाराड़ी no दलता वो पर division किलेगी no दा बस हमारा सरशी v divided by lambda equal to f या f is equal to v over lambda speed या velocity मिला रखड़े 343 और divided by lambda value मिला रखड़े दा 1.7 into 10 power minus 2 the division chimunga wuku the scientific calculator istimal dasi le 343 be divided by 1.7 into 10 power minus 2 no dal taba exp button chikamada da exp bawu aw bia minus 2 denu da minus da para ba da minus istimali gi dal tabara pa bracket ke chi da kam minus likale de da ba munga da power chi kam minus no da ba istimalo da minus ba ne istimalo da da manfi kawalo da para istimali gi da minus aw da kam minus chi denu da do power ki chi kam minus da de da para no minus no da zam sara 20176